السلام علیکم سټوډنټس حاضر یم د یو نوی لیکچر سره او نوی لیکچر زمونږ د لیکویډ پریشر اوس به مونږه پریشر وایو خو په لیکویډ کې دننه ټیک شو که نه په لیکویډ کې دننه به څومره پریشر وي اټماسفیریک پریشر خو مونږ ویلی دی چې اټماسفیریک پریشر به زموږ سره څومره وي 180 m به وي په کوم ځای کې په سی لیول باندې او د ویدر کنډیشن سره او د زیږینو سره به زموږ سره څه کېږي دا چینج کېږي به نو په هغې باندې مونږ پوه شوي یو که څوک پرې نه وي پوه نو اټماسفیریک پریشر بای آسان فزکس وګورئ نن به مونږ صرف وایو لیکویډ پریشر څه به وایو لیکویډ پریشر دې خو ګورئ زموږ سره یو لیکویډ دی په یو کنټینر کې دی صحیح شو که نه ټیک شو دا یو کنټینر دی یو بیکر دی ټیک شو او په دې کې دننه زموږ سره څه شی دی یو لیکویډ دی هر قسم لیکویډ چې دی مونږ دا نه وایو ښه چې کوم لیکویډ دی او په دې کې په دې لاندې ځای کې یو ډیسک پروت دی څه چیز پروت دی ډیسک ټیک شو مونږ وایو دا لیکویډ چې کوم دی نو دا په دې لیکویډ باندې څه لګوي پریشر پې لګوي دا لیکویډ په دې ډیسک باندې پریشر لګوي لیکویډ ولې په ډیسک باندې پریشر لګوي نو لیکویډ په دې ډیسک باندې ځکه پریشر لګوي چې لیکویډ زموږ سره دی میټر دا خو مونږ ته پته ده که نه سټیټ اف میټر دی مطلب میټر دی چې میټر دی ماس هم شته او ویټ هم شته ماس شته جی ګریویټیشنل ویلیو هم شته جی ویلیو هم شته نو ماس ام انټو جی زموږ سره څه برابري د ویټ د دې لیکویډ ویټ شته نو موږ وایو دا لیکویډ د خپل ویټ د وجې نه په ابجکټ باندې څه لګوي پریشر کله چې موږ یو ابجکټ په لیکویډ کې دننه کیږو نو دا لیکویډ به د خپل ویټ د وجې نه په دې ابجکټ باندې څه لګوي پریشر زه دا خبرې لیکم ښه لیکویډ is a state of matter having mass and weight. Due to its weight, the liquid exert pressure on anything beneath it. لیکویډ میټر دی ماس هم شته ویټ هم شته د دې خپل ویټ د وجې نه چې څه چیز هم په دې لیکویډ کې دننه پروت دی دا به څه لګوي پریشر به پرې لګوي څه به پرې لګوي پریشر دا خبره مونږ وکړه اوس دا پریشر مونږ معلوموو چې څومره پریشر به پرې لګوي خو چې تاسو ته یو خبره معلومي د دې ځای نه د پاسه چې کم پریشر دی ایر چې کم لګوي هغې ته مونږ وایو اټماسفیریک پریشر پی ای اټماسفیر پاسکل نه دی ښه پی ای مین اټماسفیریک پریشر او هغه زموږ سره موجود دی مونږ دا خبره نه کوو چې ورې هغه نشته هغه په دې ځای کې شته پی ای پریشر الرډي په دې ځای باندې شته مونږ په لیکویډ کې دننه خبره کوو چې په لیکویډ کې به دننه په دې ابجکټ باندې څومره پریشر لګي په لیکویډ کې به دننه په ابجکټ باندې څومره پریشر لګي نو اوس دې خوا وګورئ زه به یم د دې شیز د پاسه چې کوم لیکویډ دی دا د خپل ویټ د وجې نه دا چې خو مونږ ویل چې پریشر لګوي خو په حال مونږ پریشر نه وایو پریشر خو فورس پر یونټ ایریا ته وایي مونږ په حال هغه خبره نه کوو مونږ وایو د دې ډیسک د پاسه د دې ډیسک د پاسه چې دی یو لیکویډ دی او د هغې لیکویډ ویټ شته که نه ماس هم شته د جی ویلیو هم شته نو د لیکویډ ویټ دی او ویټ کم طرف ته دغه لګوي فورس یا ویټ کم طرف ته ایکټ کوي ډاونورډ نو موږ وایو دا لیکویډ د خپل ویټ د وجې نه په دې ډیسک باندې څه لګوي یو فورس لګوي دا لیکویډ د خپل ویټ د وجې نه په ډیسک باندې څه کوي فورس لګوي موږ وایو د لیکویډ exert a force on the disk due to its weight د خپل ویټ د وجې نه په دې ډیسک باندې دا لیکویډ څه لګوي ویټ فورس پې لګوي څه پې لګوي فورس پې لګوي ټیک شو اوس موږ وایو په دې ډیسک باندې خو د پاسه د ټول بیکر دا اوبه پرتې
نه د پاسه په ټول بیکر نه دي ګوره د دې زیږي لیکوډ چې کوم دی هغه په دې زی باندې ویټ لګوي فورس لګوي د دې زیږي لیکوډ چې د پاسه کوم دی څومره چې ویټ دی هغه په دې فورس لګوي په دې ډیسک باندې بس صرف هغه زیږي والا لیکوډ فورس لګوي کوم چې بیخي ایگزیکټلی د دې د پاسه پروت دی خو وګورئ دا یوې دا سلینډریکل شیپ چې کوم ښکاري دا زه به اوس څه کوم کنټینیوس شیپ به اوس جوړ کړم خو چې تاسو ته پاتې چې دا ما ولې جوړ کو ما وی د دې ډیسک د پاسه چې کم لیکوډ دی په دې ځای کې د پاسه چې بیخي ایگزیکټلی چې کم اباو په دې ډیسک باندې پروت دی دا لیکوډ به صرف په دې ډیسک باندې د دې د ویټ د وجې نه په لې باندې فورس لګي د دې لیکوډ او د دې لیکوډ د وجې نه کم چې بیخي ایگزیکټلی د دې ډیسک د پاسه پروت دی دا لیکوډ به د خپل ویټ د وجې نه په دې ډیسک باندې څه لګوي فورس تاسو دې ته مو دا ریکټنګولر شیپ نه دی ګوره دا زم سره یو داسې غټ بیکر دی او پکې لاندې یو ډیسک پروت دی د پاسه دا ټوټل سلینډریکل شیپ چې کوم دی د ډیسک د پاسه دا ټوټل سلینډریکل شیپ چې کوم ویټ دی دا زم سره په دې ډیسک باندې څه لګوي ویټ لګوي صحیح ده که نه او ویټ څه شی دی فورس دی د خپل ویټ د وجې نه دا په دې ډیسک باندې څه لګوي فورس لګوي نو زه اوس دا خبرې لیکم چې د فورس on the disk is equal to the weight of cylindrical column of liquid above the disk وس په دې ډیسک باندې چې د پاسه کم سلینډریکل کالم اف لیکوډ دی دا فورس به د دغې د ویټ برابري د دې ټول لیکوډ د ویټ به نه برابر ته اوس ګوره په یو کمره کې ولاړې او په تا د پاسه چا اوبه واړولې کمرې ډکه کړه نو ستا په دې سر باندې ستا په دې جسم باندې چې د پاسه کمې اوبه دي په تا به صرف دا د پاسه د دې ویټ به په تا باندې فورس لګوي د دې سایډ والا او د دې سایډ والا په تا پریشر لګوي خو هغه دواړه ایکولي د هغې نیټ نه وي صحیح ده که نه د پاسه چې په تا کم کالم دی هغه به په تا باندې څه لګوي د پاسه نه به په تا باندې هغه فورس لګوي څه به د باندې لګوي فورس نو ما وایي چې د ډیسک باندې چې کم فورس لګي دا به څه برابري د ویټ اف د لیکوډ خو کم لیکوډ ویټ به برابري کم چې ایگزیکټلی د دې د پاسه پروت دی د سلینډریکل کالم د دې د ویټ به دا فورس صحیح برابر وي نو زه اوس دا خبره لیکم میتھمیټیکلی چې فورس از ایکول ټو ویټ equation number 1 شو force is equal to weight ټول کیلکولیشن کوشش کوم چې په دې ځای کې راولم ها force is equal to weight خو چې تا ته پته ده د کم weight cylindrical column of liquid above the disk او weight د څه برابري W is equal to mg نو فورس دی برابر شو F is equal to mg دا زما سره شو equation number 2 څه شو equation number 2 فورس زما سره د څه برابر شو د mg اوس مونږ ته پته ده د جی ویلیو زم سره ده 9.8 میټر پر سیکنډ سکویر خو ماس څومره دی د دې لیکوډ د جی ویلیو خو موږ ته معلومه ده که نه ویټ یې اوس معلوم ویټ یې ام جی دی د دې چې کوم لیکوډ دی د هغې باندې د جی ویلیو څومره ده 9.8 ده خو د کم سلینډریکل شیپ کې سلینډریکل کالم کې چې کم لیکوډ دی د دې ماس څومره دی نو ما ته خو معلوم نه دی یوازې ماس انټو جی خبره نه ده اوس ځان په دې خبره هم پوه که د دې چې کم هایټ دی دا کم سلینډریکل کالم دی د دې هایټ دی زم سره ایچ او زه داسې جنرال خبره کوم فار ایگزامپل ایچ دی 1 میټر څومره هایټ دی د دې لیکوډ کالم 1 میټر نو ته څه وی چې یو ډیسک دلته پروتي او په هغې زه د پاسه 1 میټر اوبه ورواړم د دې 1 میټر اوبو چې کم سلینډریکل کالم دی د دې د ویټ د وجې نه په ډیسک باندې فورس لګي ټیک شو ما ویل په دې ډیسک باندې به څومره فورس لګي څومره چې د دې د پاسه لیکوډ دی او هغه لیکوډ ما څه واخیستل اوبه مې واخیستې نو اوبه په دې باندې څه لګوي د خپل ویټ د وجې نه به فورس لګوي بالکل دې خبره کې ته شک نشته خو شک صرف زه تاسو د شک خبره کوم زه تاته وایم چې زه به یو ځل د پاسه په دې ټیوب کې په دې کنټینر کې په دې بیکر کې اوبه واړم د ډیسک د پاسه چې دا کم ځای دا ټول اوبه نو ویټ د وجې نه به فورس لګوي بالکل به لګوي څومره فورس به لګوي ام جی ماس انټو ګریویټیشنل ایکسلریشن بیا زه داسې کار وکړم هغه ټولې اوبه مې تېدرې کړې او بیا مې پې هني ور واچو شهد ګبین خوږ ګبین مې پې ور واچو ټینګ
نو ته څه وایې چې دا هایټ مخکې 1 میټر او اوس هم 1 میټر دی د دې لیکوډ د پاسه د دې ډیسک د پاسه اوس هم هغه هني 1 میټر ده نو ته څه وایې چې د دواړو ویټ فورس په برابري هلته اوبه هم د خپل ویټ د وجې نه فورس لګاو اوس هني هم د خپل ویټ د وجې نه فورس لګوي د دواړو فورس په برابري برابر به نه به برابر ولې به نه برابر د اوبو ډینسټي کمه ده نو د دې فورس به هم کمي او د شهدو ډینسټي سیوا ده نو د هغې چې کم فورس وي نو هغه به صحیح سیوا به وي ځکه چې په دومره سلینډر کې ته یو ځل اوبه واچې او په دې دومره سلینډر کې ته یو ځل هني واچې نو کم یو بدرونی د چا ډینسټي سیوا ده د هني ډینسټي سیوا ده د هغې به ویټ هم سیوای نو هغه به زیات فورس لګوي نو اوس موږ وایو یوازې ماس نه دی دا به په ډینسټي باندې هم ډیپینډ کوي او ډینسټي زم سره برابري د ماس پر یونټ والیوم د څه برابري د ماس پر یونټ والیوم زه اوس د ماس ویلیو معلوموم نو دا والیوم به دې سیټ ته راوړم زه وایم رو وی از ایکول to mass دا دی شو equation number 3 د equation number 3 نه تاسو خپل لیکل کوئ زه ګورم چې ښکاري که نه د equation number 3 نه د ماس ویلیو راخلم بالکل ښکاري د equation number 3 نه د ماس ویلیو راخلم او په دې equation number 2 کې په دې ځای کې پوټ کوم دی خو ته وګوره نو f برابر شي f is equal to د ماس ویلیو راله رو وی جی دا دی شه زما سره equation number 4 څه شو equation number 4 رو وی جی اوس د ګیون لیکوډ د پاره تا یو ځل پدې کې اوبه دې وراچېلي که هر څه دې ورواچېل که هني دې ورواچېل لکه تیل که پټرول که شوملې دې وراچېلي چې څه شی دې وراچېلی یو ځل دې ورواچو نو د جی ویلیوم کانسټنټ شو او لیکوډ هم بیا کانسټنټ شو لیکوډ کانسټنټ مین د لیکوډ ډینسټي هم بیا کانسټنټ دي رو هم کانسټنټ دي جی هم کانسټنټ دي یو ځل دې دا بیکر ډک کو د ډیسک د پاسه یو لیکوډ پروت دی نو د جی او د رو ویلیو به صحیح سیم وي اوس موږ وایو والیوم به څومره وي نو د دې سلینډر والیوم چې زه معلومومه نو تاسو ته پته ده والیوم زم سره برابر وي د لینت انټو ویټ انټو هایټ د دې سلینډر لینت د دې سلینډر ویټ او د دې سلینډر هایټ ګورې دا سلینډر نه دی ما سلینډریکل ایریا سلینډریکل یو شیپ مې کنسیډر کړی دی نو په دې سلینډریکل شیپ کې چې کوم لیکوډ دی نو زه به لینت ویټ او هایټ له ځره ورکړم نو زه به د سلینډریکل شیپ کې چې کوم لیکوډ دی د هغې والیوم به معلوم کړم داسې نه چې تاسو اوس وایئ چې سلینډر د کوم ځای نه راغی او هغې والیوم موږ ولې معلومو نه موږ وایو اصل کې دا دلته ډیسک پروت دی او د ډیسک د پاسه چې څومره اوبه عمل کوي نو هغه اوبه چې موږ کنسیډر کړي اوبه هر یو لیکوډ چې زه مخلي له اوبه راځي خو موږ واټر کنسیډر کړو جنرالي ستا خپله مرضي ده چې څه شی کنسیډر کړې نو د دې ډیسک د پاسه چې کم څومره لیکوډ دی هغه چې زه ټوټل کنسیډر کړم زما سره سلینډریکل شیپ جوړېدو نو هغه سلینډریکل شیپ والیوم ما ته پته ده چې د څه برابر د لینت ویټ انټو هایټ اوس صحیح ده صرف شارټ کټ پکې یو جوړوم موږ ته پته ده لینت او ویټ د څه برابر د ایریا نو لینت ضرب ویټ نه مې ایریا جوړ کړو ایریا واپس لینت انټو ویټ دی ضرب هایټ نو والیوم زم سره د څه برابر شو د ایریا انټو هایټ دې ته وایم equation number 5 څه ورته وایم equation number 5 د equation number 5 نه د وی ویلیو راخلم د والیوم او په دې equation number 4 کې د دې وی په ځای پټ کوم نو ته وګورئ f is equal to رو په خپل ځای شوه د وی په ځای په څه پټ کړم ah انټو جی مې په خپل ځای پټ کو دا شو equation number 6 څه شو equation number 6 شو اوس دی خوا ګورئ دا ما فورس معلوم کو په څه باندې د دې لیکوډ د ویټ د وجې نه چې په دې ډیسک باندې څومره فورس لګي هغه به څومره وي رو ایچ جي رو ایچ جي ټول د کوم ځای نه راغی د دې نه فورس د څه برابر و د ویټ ویټ د څه برابر و د ایم جي ایم د څه برابر دی د رو وي صحیح ده که نه څه کم لیکوډ دی د هغې به څه ډینسټي وي که نه د هغې نه مې د ایم ویلیو راواغسته هغه مې دلته پوټ کړه نو فورس څه برابر شو د رو وی جي والیوم اف د سلینډر به څه برابر ایریا انټو هایټ هغه مې پوټ کو نو فورس برابر شو د رو ایچ جي د څه برابر شو د رو ایچ جي اوس ما ته پته ده چې پریشر به څومره اصل کې موږ پریشر معلومو نو پریشر زم سره برابر فورس پر یونٹ ایریا equation number 7 او دا د فورس مین equation دی تو equation number 7 کې د فورس ویلیو لګوم د equation number 6 نه د f ویلیو دا رو اچ جی نو پریشر ته وګورئ پریشر از equal to رو اچ جی divided by a د a څخه کټ شو نو p پریشر از equal to رو جی اچ او دا زم سره شو د ریکوایرډ equation number 8 چې په لیکوډ کې با پریشر زم سره څومره انکریز کیږي نو رو جی اچ به دې کې څه راځي چینج راځي ګورئ دا داسې نه وایي چې په دې ځای کې به دومره پریشر وي نه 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 نه
دلته خپل اټماسفیریک پریشر شته دا غینه چې تخکته په یو لیکوډ کې راځي نو پریشر کې به چینج څومره راځي رو جی ایچ چینج به راځي رو جی ایچ څه مطلب د لیکوډ ډینسټي د لیکوډ د جی ویلیو د لیکوډ جی ویلیو مطلب جی ویلیو کانسټنټ 9.8 او د لیکوډ هایټ مین ډیپث څومره ډیپث ته رواني 1 میټر ډیپث دلته به 1 میټر والی د جی ویلیو به 9.8 والی او دا لیکوډ که اوبه نو د ویلیو به څه والی 1000 به والی که فار ایگزامپل مرکری نو 13600 به واخلي که هنی د هغې ډینسټي به واخلي چې کم لیکوډ د هغې ډینسټي به واخلي دومره به زموږ سره په دې ځای کې په پریشر کې صحیح چینج وي اوس تا ته اصل کې پته ده ټوټل پریشر تا څوک وایي چې څومره دی نو په دې ځای کې څه شی دی پی ای اټماسفیریک پریشر او په دې ځای کې څومره دی اوس ګورئ P is equal to د دې پریشر در څوک غواړي P نو ته به داسې نه وایې چې دلته به پریشر رو جی ایچ ګورئ دا ستاسو په کتاب کې دې پورې لیکلی ایکسپلینیشن یې بیا نه کړی ځان پرې خبره پوه کوي د دې مطلب دا نه دی چې په دې ځای کې به پریشر رو جی ایچ نه په دې ځای کې به پریشر څومره وي اټماسفیریک پریشر پلس رو جی ایچ دومره پکې چینج راغی دا خو اټماسفیریک پریشر خو دی په دې ځای کې خو د دې ځای نه د دې ځای پورې څومره چینج راغی رو جی ایچ ډینسټي اف لیکوډ جی ویلیو 9.8 انټو هایټ دومره په دې کې سره راغی چینج نو صحیح چې کوم پراپر ایکویشن دی هغه زم سره دا دی PA plus rho GH atmospheric pressure plus change in liquid pressure اوس که زه ته دا دې سیټ ته راوړم نو ته وګورې P minus PA is equal to rho GH نو اصل کې چې مین کوم ایکویشن دی د دوه پریشر ډیفرنس ته موږ څه وایو چینج ان پریشر مطلب د دې دا دی چې په لیکوډ کې مونږ کله ښکته ځو نو په پریشر کې به چینج څومره راځي رو جی ایچ څومره چینج به راځي رو جی ایچ څومره چینج به راځي رو جی ایچ د دې مطلب دا نه ګوره چې په دې ځای کې یو پریشر رو جی ایچ نه د دې ځای نه چې زه دې ځای ته راځم په پریشر کې به چینج څومره راځي رو جی ایچ اټماسفیریک پریشر خو دی خو دومره پکې څه راغی چینج پکې راغی څه پکې راغی چینج اوس که ته دې ځای نه دې ځای ته ځې نو هم هایټ کمیږي که نه اوس هم پکې دومره چینج راځي رو جی ایچ خو کمیږي به چې ښکته راځي هایټ سیوا کې نو څه به کېږي سیوا کېږي به اوس زه دا خبره کومه چې ځان پوه کوي یو ځل تا یو لیکوډ واخیستو ته د هغې کې پریشر چینج معلومې نو رو به زموږ سره صحیح کانسټنټ وي د دې ایکسپریمنٹ په دوران کې ته چې کله کیلکولیشن کې نو رو چینج کېږي نه جی هم زموږ سره کانسټنټ دی جی خو هم نه چینج کېږي 9.8 دی په دومره کم هایټ نه چینج کېږي اټلیسټ ته اوس 2000 او 3000 میټر کیلومیټر کې ښکته یا پورته ځي نو چینج کېږي به خو په ګیلاس کې په اوبو کې په کمره کې په دې ځینو کې نه چینج کېږي 100 میټر 200 میټر دې کې نه چینج کېږي کانسټنټ وي نو زه وایم پریشر از ډایرکټلی پروپورشنل ټو هایټ هایټ یا ډیپث دلته په تاسو وایو جوړوالی دی ډیپث دی په لیکوډ کې به پریشر ډایرکټلی پروپورشنلی څه ته ډیپث ته په پریشر کې به لیکوډ ډایرکټلی پروپورشنلی څه شي ته ډیپث ته مطلب چې ته څومره په یو لیکوډ کې ښکته ځي نو دومره به زموږ سره پریشر څه کېږي انکریز کېږي او چې څومره واپس بره ځي نو پریشر به زموږ سره څه کېږي ډیکریز کېږي به چې په لیکوډ کې ته څومره ښکته ځي یوازې په لیکوډ کې نه په هر یو فلویډ کې هر شي چې فلو کوي که ته اټماسفیر وګورې هواګانې چې ته څومره پورته ځي نو هواګانې ښکته پاتې کېږي که نه په تا د پاسه د هواګانو ویټ کم دی تا ته پته ده ګورې دا خبره ما بار وکړه چې دا پریشر د څه شي د وجې نه دی د ویټ د وجې نه نو چې ته په اوبو کې څومره ښکته ځي په تا د پاسه د اوبو ویټ سیوا کېږي نو پریشر به سیوایي تاسو به لیدلي په سمندر کې چې موږ څومره ښکته ځو نو پریشر به څه کېږي انکریز کېږي ولې زموږ د پاسه د اوبو ویټ سیوا کېږي نو تاسو به لیدلي اوشن ګیټ یو زموږ سره څه شي یو سمندري کشتۍ و ابدوز و خلک پکې تله ټایټینک ته خو دومره ښکته لاړه چې اوشن ګیټ باندې چې کم پریشر و نو هغې څه کړه هغې وچوله بیخي داسې وایي که انسان هغه ټایټینک چې په کم ځای کې دی انسان ډایرکټ ورکوز شي نو هغه څه کوي انسان به ټوکړې ټوکړې کړي دومره زیات پریشر دی هلته ځکه چې هلته په تا باندې د اوبو ویټ سیوایي نو پریشر به صحیح سیوا وي نو اوشن ګیټ کې داسې نه ده چې هلته خلک نشي تللی ځي خو هلته چې کم ابدوز ځي کم مټیریل چې یوز کوي نو هغه داسې جوړی اول چې هغه هغومره پریشر چې کم دی هغه خو ساینټسټو ته معلوم دی که نه چې داسې مټیریل به استعمال کوي چې هغه پریشر برداشت کولی شي نو اوشن ګیټ چې کم و نو هغه پریشر برداشت نه کو او هغه چاودلی و نو هغه کې چې کم خلک و نو هغه ټول څه شو مړه شو ټیک شو بیلیونیرز و پکې 100 کسانو تاسو ته پته دوه پکې پاکستاني مو پلار او زوی نو تاسو ته پته ده چې لیکوډ کې څومره ښکته ځي نو څه به کېږي هغه پریشر به څه کېږي انکریز کېږي خو دا یوازې په لیکوډ کې دا خبره نه ده په هر فلویډ کې ده په هوا کې هم ده هوا نه چې موږ ښکته راځو مطلب ښکته سی لیول ته ځو په موږ باندې د پاسه د ایر
ویټ سیوا کیږي نو پریشر به هم سیوای چې څومره ته بره ځي په موږ د پاسه هواګانې صحیح د هغې ویټ کمیږي او موږ ته دا هم پته ده چې پورته موږ څومره ځو نو د ایر ډینسټي څه کیږي کمیږي نو په موږ باندې به پریشر بیا صحیح کم وي آی هوپ چې په دې کې به څه قسم کنفیوژن نه وي که بیا هم څه قسم مسله وي نو بالکل کمنټ سیکشن ستاسو دپاره اوپن دی تپوس کولی شئ تھینک یو ویری مچ